السلام علیکم ګرانو کتونکو میزم سټوبر جوړ یاستئ مرګرو په نن ویډیو کې به زه تاسو ته وایم چې د آی سی سی له طرف نه د افغانستان محمد نبي ته یو بد خبر راغلی ده بل به زه تاسو ته د رشید خان په هکله باندې یو خبر درکړم چې رشید خان حضرت الله زازي سره څومره مینه کوي دغه ویډیو کتل نه وروسته به تاسو ته اندازه ولګیږي او دې نه علاوه به زه تاسو ته د افغانستان او د دوبۍ چې کومې درې شل ورځې لوبې ترسره کیدونکې دي دغه په کوم چینل باندې نشر کیږي هغه خبر به هم زه تاسو ته په نن ویډیو کې درکړم نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه سئ او که تاسو دغه ویډیو خوښیږي نو حتما یې درسره لایک کړئ او نورو ملګرو سره هم شریکولی سئ بغیر له وخت ضایع کول نه به زه تاسو ته وایم چې سایټ کې به تاسو ته یو عکس ښکاري دغه د آی سی سی له طرف نه نوې درجه بندۍ اعلانه سوې ده چې د محمد نبي لپاره یو بد خبر راغلی ده محمد نبي د راونډرانو د شل ورځو لوبو په درجه بندۍ کې مخکې اول مقام باندې و او تازه درجه بندۍ کې تاسو ته به ښکاري چې درېیم مقام ته راغلی ده یعنې دغلته شاکب الحسن د بنګلادیش چې کوم راونډر د هغه نه اول مقام بیرته اخیستلی ده دویم مقام باندې بیا هارډیک پانډیا د هارډیک پانډیا نن سبا ډېر ښه فورم کې د هغه بیا 2500 پوینټونو سره دویم مقام باندې ده دریم بیا محمد نبي د 233 پوینټونه لري دا نو لیست هم تاسو کتلی سئ هسرانګه د سریلانکا چې کوم د هغه بیا څلورم ده ججې سمیټ پنځم ده شپږم سکندر رضا ده او دغه نو لیست به هم تاسو ته ښکارېږي خو دغه اول ورته محمد نبي درېیم مقام ته راغلی ده په درجه بندۍ کې راونډرانو درجه بندۍ کې مخکې به کله اول و کله به دویم و خو هارډیک پانډیا چې څنګه نن سبا فورم کې ده دا به ډېر زر اول مقام ته به راسي شاکب الحسن نه به اول مقام ترلاسه کړي بل غواړم د حضرت الله زازي او د رشید خان دوی خپلو کې سره څومره جوړ دي خاص کر رشید خان حضرت الله زازي سره څومره مینه کوي چې دغه عکس به هم تاسو ته څنګ کې ښکارېږي دغه یو نوی عکس رشید خان په انسټاګرام کې پوسټ کړی و چې هلته یې ورته لیکلي دي زازي لپاره های های میری جان دی په اردو کې ورته لیکلي چې د ما جان یعنې د ما د زړه سر نو تاسو دلته هر شي باندې پوهیږئ تاسو خپل اندازه ولګوئ زازي اوس بیا دغه دوبۍ سره په سکواډ کې شامل سوی ده نور زه هېڅ هم نه وایم تاسو خپله پوهیږئ او بل غواړم دغه د افغانستان او د دوبۍ چې کومې درې شل ورځې لوبې ترسره کیدونکې دي ډېر زیات ملګري پوښتنه کوي چې دغه لوبې به لایو نشر کیږي او که نه به نشر کیږي دا لوبې به انشاءالله تعالی حتما لایو نشر کیږي دا لوبې امکان لري چې په اریانا تلویزیون کې موږ او تاسو دغه لوبې لایو ګورو اریانا یا ملي سپورټ کې به که خیري په افغانستان کې دغه درې واړه شل ورځې لوبې لایو نشر کیږي او اوسه پورې افغانستان کرکټ بورډ اعلان نه ده کړی خو نصیب خان مرکه چې کړی ول هلته یې ویلي ول چې دا لوبې لایو نشر کیږي او په آخره کې به زه رشید خان ته صرف یو وړه غوندې خبره وکړم چې د افغانستان کې چې کوم به استعداده ځوانان دي دغوی سره هم لږ غوندې مینه پیدا کړه نور تاسو هم راسره خپل نظر په کامنټ کې شریکولی سئ او دغه فیسبوک پیج هم در سره لایک کولی سئ دغه یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ نور ښه وخت ولرئ الله پامان